نن می داس روایت په نظر راغی راشور پک شان ده در راغی نو پاک محبوب ور سره دویم علی په مسجد کې عجیب شان منظر راغی خوگ نبی میں دا علی پا غیق سر اخی او لکا غیق تے دا سمان قمر راغی نو دا اقبال ستورے بی ولی اچت نوی چی غیق تا دا کونے نو سرور راغی علی مزمازی گر ندے ادا کری امتحان پر باند دادا اکبر راغی نو اطاعت کی دا رسول حضرت علی دے بل طرف تدن منظم بسر راغی دا محبوب بیدار ولی نخوخیگی منقضان شدا خیال برابر راغی پد غمخ کی لستر بی جائر شوی تو دوخ کو دا محبوب پا بشر راغی آقا پر تکل چشمان علی توائی سبو صدے چد نم د بسر راغی نو علی اوی آقا مزمن دے کڑے اون مر پریوزی د قضای خطر راغی جانانوی غوچی او زرائے او نکڑی مرد اکڑ اشارہ واپس مر راغے ادرے دول مردالی پا انتظار کیے واہ دا شند بطول دا شوہر راغے نو پزے ادرے گائے علی چی منس پورکڑی مرتدہ سید مولانا خبر راغے منسکوا خپ آرام تا دیو نکڑی اول دن مرستا پر نمبر راغے نو شیر درب جی شوزگر دا عبادتنا مرد حکم خوشو بیا پی چکر راغے ملائک دا اسمان پنندارو دا مولا علی بخ دیر زور ور راغے نمر شوہد بیا روان پخپل رفتار داس شان دی دیارستا سباور راغے مرشو حل بیاروان پخپل رفتار داس شان دی دیارستا سباور راغے مدت رضوی سلورم یار زند نبی دے زکا خیال تب فاتح د خیبر راغے دت رضوی سلورم یار دم دا نبی دے او زکا خیال تب فاتح د خیبر راغے اے سید کامل بادشاہ رور د محبوب دے باب د علم دے بیان کی اثر راغے